अच्छा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د دې مخکې لیکچر کې مونږه آینس چې دی هغه ویلو اوس وایي چې اټم اف آینس کې ډیفرنس چې دی هغه څه دی د ډیفرنس بټوین د اټم ان آینس اوس د آین او اټمز چې دی په دې باندې کې به ډیفرنس چې دی هغه بسوي نو اټم مونږ وایو چې دا اټم چې دی دا سمالست پارټیکل دی د یو الیمنٹ څنګه سمالست پارټیکل دی د یو الیمنٹ مثال کے طور پر ز آیرن شیټ چې دی راوالمه آیرن مونږ ویل چې آیرن هم سره سره یو الیمنٹ دی نو آیرن الیمنٹ دی اوس دا الیمنٹ چې دی مونږ وایو واټ از الیمنٹ الیمنٹ چې دا په سمال پارټیکلز نه چې دی جوړي پرس کدا ما یو آیرن شیټ راوس دی کې دنه چې دی دا پارټیکلز دا موجود دي اوس دا یو پارټیکل زرا عالم سپریټ کم دا یو پارټیکل ما بار کو دا ما سپریټ کو دا یو پارټیکل دی د دې آیرن شیټ دغه پارټیکل چې دی دا وس اټم دی د دې آیرن الیمنٹ اټس کلیر چې اټم چې دی دا سمالست پارټیکل دی د یو الیمنٹ نو دا مونږ یو الیمنٹ راوس آی کې د پارټیکل زوم هغه یو پارټیکل جدا جدا دا یو پارټیکل ما سپریټ کو آی تمانم سور کو اټم نو اټم څه دی سمالست پارټیکل دی د یو الیمنٹ او آین څه دی آین وس یو سمالست یونټ دی د آیونیک کمپاوند اول خو دا وایي چې آیونیک کمپاوند څه ته وایي آیونیک کمپاوند څه ته وایي نو آیونیک کمپاوند به هغه کمپاوند وي چې کله آیونیک بانډ هغه وشي ٹھیک ہے د آیونیک بانډ فارمیشن وشي او کم کمپاوند جوړ شي نو هغې ته وایي آیونیک کمپاوند لکه دا اوس وایم سوډیم او کلوراید سوډیم پلس کلوراید پلس Cl Na پلس Cl نو دې نه چې کوم کمپاوند جوړ شو د دې باندې د ریاکشن په وجه باندې د آیونیک بانډ په وجه باندې سوډیم کلوراید پلس ماینس نو دا چې دا څه دی دا آیونیک کمپاوند دی نو اوس دا آین چې دی دا خبره کوي چې دی به د آیونیک کمپاوند سمالست یونټ وي دا آیونیک کمپاوند دی په دې کې زه یو یونټ راوالم سوډیم پلس دا یو یونټ دی او دا Cl ماینس دا بل دی نو دا یو یونټ دی د آیونیک کمپاوند اٹ از ناون ایز آینز ځکه دی باندې پازیټیو چارج دی باندې نیگیټیو چارج دی ته وایي آین اوس اټم چې دی دا الکتریکلی نیوټرل دی ولې الکتریکلی نیوټرل دی ځکه چې دا نمبر اف پروټونز چې څومره دي که نه دا به برابر وي د نمبر اف الکترونزو چې څومره پروټون دي دومره به الکترونز وي لکه دلته ما مخکې چې دی هغه اگزامپل چې دی هغه درکو لکه زه اوس بیا ورکړم مثلا چې سوډیم چې دی په مخکې لیکچر کې مونږ کړی اوس بیا کوو سوډیم 21 23 نو 11 د دې اټامیک نمبر دی مینس چې دی کې به پروټون چې دی هغه به څومره 11 وي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 نو امره به الکترونز وي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 نو نمبر اف پروټونز از ایکوال ټو نمبر اف الکترون نو ځکه وایي چې اټم چې دا الکتریکلی نیوټرل دی آین چې دی آین کې به یا نیگیټیو چارج وي یا به پازیټیو چارج وي نمبر اف پروټون به ډیفرنٹ وي د نمبر اف الکترونز نه آین کې به نیگیټیو چارج وي یا به پازیټیو چارج وي او نمبر اف پروټونز چې دي هغه به ډیفرنٹ وي د نمبر اف چا نه الکترونز نه ولې ډیفرنٹ وي که تاسو دې لکه اوس دا اگزامپل مونږ ورکو سوډیم کلوراید تاسو دلته وګورئ نو سوډیم چې دی د هغې تاسو وګورئ نمبر اف پروټونز ٹھیک ہے نو نمبر اف پروټونز څومره 11 دي که نه نمبر اف الکترون به پکې هم څومره 11 به وي اوس دی خو دا یو یو الکترون چې دی هغه څه کو لاس کو هغه کلورین له ورکو نو چې لاس کو نو اوس که تاسو وګورئ که مونږه په اټم کې خبره وکړه سوډیم اټم کې نو هغه بېل خبره وه که اوس د سوډیم آین کې خبره کوو نو دلته کې دا خبره مونږ وکړو چې نمبر اف پروټون خو اوس ډیفرنٹ دی د نمبر اف الکترونز نه ظاهره خبره دلته کې دی په آین کې چې دی کله چې آیونیک کمپاوند جوړېدو آیونیک بانډ کېدو نو دی خو اوس دا یو الکترون لاس کو که نو چې لاس کو نو یو پروټون اضافي پاتې شو نو پروټون اوس څومره پاتې شو 11 او الکترون څومره پاتې شو 10 نو دا خبره دی ظاهري چې نمبر اف پروټون به ډیفرنٹ وي د نمبر اف الکترون اټس کلیر او لاست ون اټم چې دی دا به یا انډیپینډنٹ وي یا به انډیپینډنٹ نه وي اټم انډیپینډنٹ هم کېدی شي او انډیپینډنٹ هم کېدی شي خو دی به په کیمیکل ریاکشن کې سالي لکه تاسو سوډیم مثال مونږ 2 پیری چې ورکو سوډیم مونږ په اټم کې چې دا مثال ورکو او سوډیم مونږ په آین کې مثال ورکو نو که په آین کې مونږ
راواغستو سوډیم نو هغه انډیپندنت و ځکه چې سوډیم کلوراید نو الته کې سوډیم کلوراید چې کوم کمپاوند جوړ شوی واس انډیپندنت دی صحیح ده اوس ډیپندنت دی او سوډیم کا اسی په هم دا کې موږ والو بیا وسی انډیپندنت وي چې پوتاشیم شو لیتیم شو دا هم سره سدي اټمز دي او آینز موږ وایو چې آینز با انډیپندنت نه وي د انډیپندنت کې دیم شي او نشیم کېدلې خو د با انډیپندنت کین ناٹ ایگزیسٹ انډیپندنتلی د ایگزیسټنس چې د انډیپندنت نشته دی د بخامخه د یو بل آین سره چې د کم اپوزیټ چارج آین دی د به د هغه سره اټریکټ شوی وي او آیونیک کمپاوند یا آیونیک بانډ چې د هغه به جوړ کړی وي خو دې کې به سراونډډ بای اپوزیټلی چارج آین لکه څنګه اپوزیټلی چارج آین دا خو سیمپل خبره لکه سوډیم پوتاشیم کلوراید موږ واغس KCl نو پوتاشیم چې دا پوزټیو چارج دی او کلوراید چې دا نیگیټیو چارج دی دلته تاسو وګورئ دوه اپوزیټ چارج راغلي دي موږ ویل چې دا د دې کې کم آین چې دا به کین ناٹ ایگزیسٹ انډیپندنتلی دا انډیپندنت نشي کېدلی په دې حالات کې د دې ریاکشن نه بعد چې دی ټیک ده نو او بل د خبره موږ دا وکړه چې دې کې به اپوزیټلی چارج پارټیکل راشي ټیک ده نو دا نیگیټیو دی دا پوزټیو دی نو ځان یو بل ته سدي اپوزیټ دا خبره سکه سراونډډ بای اپوزیټلی چارج آینز ان شاء الله د دې نه مخکې لیکچر کې موږ آینز چې هغه ډیفاین کو بیا موږ یې کې کټاینز او دا ایگزامپل خو ډیټیل باندې وکړل او د لیکچر کې موږ ډیفرنس بټوین اټم او آینز وکړل ان شاء الله را روان چپټر کې موږ مالیکولر آینز چې هغه وایو او فری ریډیکل چې هغه وایو ان شاء الله